بیا با زما لارو ته ګورې وای وای ما به توبه ستا د یارۍ ویستلې وینا. السلام علیکم منصور جانا. ما د سلام عرض دا دی چې زما امید دی چې ته بخښنه یې، ځکه چې تا خو د ځانه لیونی جوړ کړی دی. ته لا هغه شان ما یادوې یا لیونی یې. زه په دې خبره تر اوسه پوهه نه شوم چې ته ما سره دومره لیونی مینه ولې کوې. نه خو زموږ ترمنځ د وینې رشته موجوده ده، نه خو زما او ستا د نسب شراکت شته، او نه خو کله ما تا سره د مینې وعده کړې. تا اخر داسې لیونی ولې ګرځې؟ ته دا لیونتوب ولې نه پرېږدې؟ ګوره ته خو اوس ما خپلولی هم نشې. ما او تا د یو بل نه ډېر لرې تللي یو. ته ګورې نه زما ژوند که اوس ښه دی او که بد، خو ته اوس ما په خپل حال پرېږده. ګوره ته خو بیخي لیونی شوې، ستا خو دماغ نو کار نه کوي. ګوره ما د ځان سره مه غرقوه که نه. اوې اوس خو ما دا هم اورېدلی دی چې دوکان یې بند کړی دی او دی په ډمګیرو پسې ګرځي. خو ښه ده نو داسې ښه ده که نه چې ته نه کلاریږې، چې سبا پردو کوڅو کې ناست دی او د یو بل لاس ته ګورې. او ها رښتیا د دې نه هم خبره شوې یم چې تا اوس سګرټ څکل هم شروع کړي دي. شابه شابه ښه تکړه شه، نور ډېر یې څکه چې دا کلمې درله ورستې کړي، او زر تر زره دا جهان درنه خدای مه کړه دمه شي. زه د دې نه هم خبره شوې یم چې ته اوس ما ته کافره وایې. خو واوره تا ته پته هم ده چې زه 5 وخته لمونځ کوم او د قرآن شریف تلاوت هم کوم، او دا خو ته یې چې تر اوسه چا په جومات کې ونه لیدې. ها دا ده چې څوک راته ستا شعرونه واوروي، یا خو په بړق بړق په خندا شي، یا یې غره ونیسي، یا خو په بړق بړق په خندا شي یا یې غره ونیسي. دا څوک چې ما ته ګوري او بیا ستا انتظار ته ګوري. نو که کارونه کوم نو هغه نه ګډ وډ شي، او تر دې چې کله لمونځ هم کوم نو هغه رانه خطا شي. که ته راته کافره وایې که هر څه، خو زما په تا ډېر زړه سوځي. هغه ورځ مې ولیدې لټې دې تړلې وه او په پټي کې دې کار کوو، نو سم زړه مې در باندې خور شو. جولۍ درته نیسم، ځان وپېژنه، د ځانه سړی جوړ که او دا لیونتوب پرېږده. زما یقین دی چې ته به زما په خبرو پوهه شوې او عمل به پرې هم وکړې. نو دلته دا ټپې د زړه د درد د خولې ته راشي چې کور مې د خپلې مینې وران دی، کور مې د خپلې مینې وران دی، د چا چې ورانې مینې ګورم زړه مې چوینه. له یاره زړه صبرول ګران دي، له یاره زړه صبرول ګران دي، په دریابونو کرشي چا راښکلي دي نه، په دریابونو کرشي چا راښکلي دي نه. والسلام. بیا راشي زه به نه یمه